سلیم کو کو کول غلطه ویډیو راغلی دا خو عزتمنو ماشومان زموږ د ویډیو مګورې د ماشومانو د کتلو نه ده اعظم نوالو تاسو په دې ویډیو باندې کتلی شئ چې د سلیم کو کو څنګه غلطه ویډیو راغلی د دې ویډیو نه مخکې اول زه تاسو ته د یادګین وکم تاسو کو چې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوی وي چینل هم نوی سبسکرایب کړل مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ پاک او ساده ټالو نشان وهئ یا هر یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درو سلیم کوکو عزتمنو د پښتو ژبې سره تعلق ساتي او ځان ته یو اپلیدی هم وایي خو کارونه عزتمنو نه د پښتنو کوي او نه د اپلیدینو کوي ځکه عزتمنو چې دا څه کارونه چې ده رانیولی دي ځکه چې نن سبا په سوشل میډیا باندې د ده یوه ویډیو ډېره زیاته سخته وایرل شوې ده چې عزتمنو زه یعنې په زور پای زه یوې ان زه د زو روپۍ اخلم د زو روپو نه کم نه اخلم یعنې زر ډالر اخلم او د زر ډالر نه یعنې زما کم قیمت نه ده که چېرې ما سره خبرې کول غواړم ما ته به زر ډالر راکوئ د هغې نه بعد بیا کوشش وکړئ چې ما سره میلاو شئ او ما سره خبرې اترې وکړئ خو مینهواله چې موږ مکمل ویډیو وکتلې نو ما هغه کسانو ته یې دغه ویلو چې ډېرو کسانو ته ویل چې موږ سره تاسو ټیک ټاک ساز کوئ او دغه بیا م نو دغه ته په جواب کې وویلې چې زما سره که چېرې تاسو ټیک ټاک ساز زوی او خپل ټیک ټاک مخکې بوزئ نو ما ته به یعنې زر ډالر راکوئ د زر ډالرو نه کم به ما سره یعنې خبره به نه کوئ خو مینهواله زموږ دې خلکو د دغې نه غلط پیدا اخیستې ده او ویویلی چې یعنې سلیم کوکو د یوې شپې زر ډالر اخلي چا سره د زر ډالرو نه کمه خبره نه کوي مینهوالو دا داسې خبره وه چې هغوی پرې یعنې خپل ځان مشوره و یعنې ځان یې پرې مخکې کوو نو ده ورته په جواب کې ویل چې ما ته زر ډالر راکوئ د زر ډالرو نه بعد به بیا زه تاسو سره یعنې ویډیوګانې سازم زموږ د ساتن نه زه معلومات د دیزی پورې د نوي معلومات د پاره د سار زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ پاک او ساده د ټلې نشان و چې هر یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسي.